ننګرهار او نیمروز وروسته پاکستانی ځواکونو پکتیا کې هم د سیمې خاردار غزولو کار پیل کړی چې افغان خاورې ته 15 کیلومتره دننه شوي هم دی. د افغانستان اسلامي امارت ځواکونه په سیمه کې موجود دي خو تروسه کوم ځواب نه دی ورکړی. دا په داسې حال کې ده چې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي ټینګار کړی و چې د اغزن سیم تیرولو ته ادامه ورکوي. پاکستان ویل افغانستان سره پر پوله د اغزن سیم غځولو ته ادامه ورکوي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر محمود قریشي په تازه څرګندونو کې ویلي دوی سلګونه کیلومتره اغزن سیم تیر کړی دی او د پاتې چارو د بشپړولو لپاره هم هڅې روانې دي. د ده په وینا دوی د خپل امنیت تامین ته ژمن دي او د اغزن سیم تیرول به ادامه ولري. بلخوا د افغانستان دفاع وزارت په تازه څرګندونو کې ویلي و چې سرحدي ځواکونه به لا ډیر پیاوړي کوي او هیچا ته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان خاوره لاندې کړي. په تیرو څو ورځو کې افغان لوري په بیلو برخو کې د پاکستان اغزن سیم ورټول کړی او پوځیان یې شاته تک ته اړ کړي دي. لیدونکو له ملتیا مننه، ښاد اوسئ.